بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زموږ سره د کلاس 10th یونټ نمبر 16 چې کوم انټروډکټ الکترونکس دی په هغه کې بل ټاپک دی الکترونیک ګن. نو الکترونیک ګن څه ته ویل کېږي؟ نو د ډیوایس which is used to investigate the properties of electron beam. الکترون ګن زموږ سره بل داسې خاص انسټرومنټ نه دی او په دې کې موږ څه کریټ کوو؟ accelerated او فوکس الکترون بیم پکې دا څه کوو؟ دا پکې په دې کې پیدا کیږي په دې انسټرومنټ کې، یا الکترون بیم چې دی دا پکې څه کوو؟ انویسټیګیټ کوو. نو د ډیوایس which is used to investigate the properties of electron beam چې په دې کې به موږ د الکترون بیم څه کوو؟ پراپرټي به پکې انویسټیګیټ کوو، یا it is the source of accelerated and focused electron beam چې دا سره دا د فوکس او د اکسلریټډ الکترون بیم سره دا یو سورس دی، ذریعہ ده په دې باندې مونږه الکترون بیم سو دا پیدا کولی شو. اوس دا یوز کیږي په څه کې؟ نو که تاسو د کوم چې پخواني زموږ سره ټي وي دی دا کوم سکرین دی په هغه کې کمپیوټر کې دغه شانته چې کوم زموږ سره الکترون مایکروسکوپ دی وغیرہ دا کوم زموږ سره چې کوم داسې یو پرنټر دی په دغه کې هم دا یوز کېږي چې کوم 3D پرنټر دی. نو په ډېر ډیوایسو کې داسې کېږي دا یوز کېږي چې په دې طریقه باندې په دې کې موږ څه کوو؟ په دې کې موږ اکسلریټډ او فوکس الکترون بیم کریټ کوو. اوس د دې کنسټرکشن وایو چې دا جوړ ډسې نو اټ از کمپوزډ اف ګلاس ټیوب which is evacuated having 2 cathodes and 2 anodes. دا یو سمپل انسټرومنټ دی چې دا په څه کې بندي؟ دا به په ګلاس ټیوب کې باندې او دا به ایواکویټ شوی. ایواکویټډ مطلب دا دی چې په دې کې به سپیس پیدا شوی، خلا به پیدا شوی، مطلب د دې کې چې کوم دننه ایر دی دا به بار ته موږ څه دا ایکسټرکټ کړی، دا به هم راویستلی او په دا به مشتمل په 2 کیتود او په 2 انود باندې. The first cathode is called indirectly heated cathode is attached to the heater and the layer of barium and strontium oxide are coated for getting higher emission of electron at the moderate temperature. که تاسو په سټرکچر کې خیال وکړئ دا زموږ سره indirect heated کیتود دی، یو کیتود دا دی یو کیتود دا دی، 2 کیتود شو، یو انود دا دی یو انود دا دی، 2 انود دی. کیتود باندې زموږ سره نیگیټیو چارج او په انود باندې صحیح دا پازیټیو چارج. دا په کیمستري کې تاسو خپويږئ په دې دا چې کوم دی دیتا په سٹارټ کې چې کوم انود دی دې تقریبا منګه 6.3 وولټ ولټیج دې ته څه کوو؟ دا اپلای کوو. دا که تاسو خیال وکړئ دا زموږ سره یو هیټر په دې کې لګېدلی دی. دا 2 قسمه یو انډایرکټ هیټډ کیتود دی ته ویل کېږي، یو ډایرکټ هیټډ کیتود وایي. کله چې دی نه دا حصه درې کې دا نو دا به ډایرکټ ځکه چې په دې کې که ترمیان کې میشن دی نه مخکې کوم لیکچر موږ ویلو چې کله یو ابجیکټ دی په 2 قسم دغه نه الکترون موږ درې کولی شو ایمیټ کولی شو. یو دا چې کله تاسو دغه سرفیس له څه ورکوئ هیټ ورکوئ نو د هغې نه به څه وشي؟ الکترون وځي. یا د دې نه څه پاس کوي؟ کرنټ پاس کوي. چې کله کرنټ پاس شي نو که تاسو خیال کړی ټنګسټن فیلامنټ موږ ویلو نو دې نه به بیا الکترون انجکټ کېږي. نو دا اوس سره دا انډایرکټ دی، ځکه ډایرکټ دی ته وایي چې کله دې نه دا ابجیکټ درې کې دا صحیح شوله. دا اوس اصل کې زموږ سره د بیریم او د سټرانټیم اکساید نه دا کوټ کړی دلته نو دې ته ځکه انډایرکټ هیټډ کیتود ویل کېږي. او ډایرکټ به هغه ته ویل کېږي چې دا ته درې کې دا کوم چې د بیریم او د سټرانټیم اکساید چې کوم د دې یو لري ورکړی دا ته درې کې دا به ډایرکټ الکترون کریټ کوي، دې ته به ویل کېږي ډایرکټ هیټډ کیتود. نو دې کې دا اوس سره یو هیټر پکې لګېدلی، دې ته موږ 6.3 وولټ دینه پاس کو ولټیج دا به څه وکړي؟ دې نه به الکترون ایجکټ شي. او کوم چې دا بل دغه ور سره اټیچ دی لیر نو دغه ته بیریم او سټرانټیم اکساید چې دا د موږ سره لپاره د هایر امیشن اف الکترون ایٹ ماډریټ ټمپریچر. ماډریټ وایي معتدل درمیانه، په درمیانه ټمپریچر باندې موږ دې نه څه الکترون ایجکټ کولی شو. څنګه؟ دا موږ ویلو په سټارټ کې چې د دې درمیانه کې امیشن په 2 شیانو باندې ډیپینډ کوي، یو نیچر اف د میټیریل او بل ټمپریچر. که ته څومره ټمپریچر سیوا کې نو هغومره به ایجکشن اف الکترون څه کېږي؟ دا به سیوا کېږي.
اور که زه دلته ټمپریچر سیوا کوم چې دا کوم الکترون ګن په دې یو ابجیکټ کې لګېدلی دی فرض که په الکترون مایکروسکوپ کې لګېدلی دی په چې کوم دا ایل ای ډي دا وغیره کمپیوټر وغیره نو که دې له ته سیوا هیټ په دا کې کریټ کې نو چې کوم د دې سکرین دی نو دا به څه کېږي خرابېږي به نو د دې د وجې نه په ماډریټ ټمپریچر باندې که زه ولا 6.3 وولټ دې ته مې اپلای کړم نو بیا هم د دې نه به زیات الکترون وځي ولې ځکه چې دا ما کوټ کړی دی لیر کړی مې دی په څه باندې په بیریم او سټرانټیم اکساید باندې نو چې کله زه دا کوټ کړم نو فایده پکې دا ده که زه بیا لږ هم ټمپریچر ورکړم نو څه به کېږي دې نه به ایجکشن آف الکترون سیوا کېږي دا خو اولنی کیتود شل دویم د سیکنډ کیتود از کالډ کنټرول ګیټ وچ از میډ فرام نیکل دا دویم کوم چې دی دا دې ته ویل کېږي کنټرول ګریډ دې کې څه کار کېږي چې په دې کې موږ د الکترون کنټرولینګ شو کولی الکترونیک کنټرولینګ او دا جوړ د څه نه د نیکل نه الکترونیک کنټرولینګ موږ په څنګه طریقه کولی شو چې دا موږ دا به یاد ساتئ دا خو ما 6.3 وولټ ته تقریبا ټیسټ کړی خو کوم چې دا سیکنډ تھرډ مطلب دا کیتود دا اینوډ دا اینوډ دا به تاسو هایر پوټینشل ته څه کوي اپلای کوي چې دې پوټینشل صحیح ډېر زیات هاي دا به په صحیح په 1000 کې به د دې صحیح وولټیج وي نو دا به دې ته څه کوي دا به دې ته اپلای کوي نو په دې کې طریقه کار څه کېږي This cathode is attached with high negative potential which control the passing of electron by adjusting voltage. په دې کې د کار دا کېږي چې دا موږ هاي پوټینشل ډیفرنس ته اټیچ کو مطلب د دې د وولټیج موږ ډېر زیات هاي کو نو چې دا ډېر زیات څه کې پوټینشل ډیفرنس د دې هاي کې نو په دې طریقه باندې موږ د دې د الکترون سره دا کنټرول کولی شو څنګه ګورئ فرض کړئ نه ما دا الکترون څه کړله دا ایجکټ کړل دا فرض کړئ ما سری الکترون دی صحیح شو دې نه دا الکترون څه شو دا ایجکټ شو دا غوڼ ابجیکټ په یو ګلاس ټیوب کې بند دی صحیح شوله خو موږ ته انټرنل سټرکچر وایو ګورئ د دې دا الکترون څه شو دا ایجکټ شو دا مخکې راغله دلته اوس که تاسو خیال وکړئ دا الکترون هم نیګیټیو چارج دی او دا هم کیتود دی په خپله باندې په دې هم سره نیګیټیو چارج دی او نیګیټیو یو بل څه کوي دا ریپیل کوي نو که زه به دا دې د وولټیج څه کوم دا به ایډجسټ کوم که زه دا دې د وولټیج کم کړم نو بیا به ریپلشن څه کم کېږي نو دې نه به څه کېږي سیوا الکترون به پاس کېږي که ما ته لږ الکترون پکار نو بیا به د دې دغه سره دا اماونټ چې کوم د کرنټ د وولټیج اماونټ دی دا به څه کړم دا به سیوا کړم چې سیوا کړم ریپلشن به سیوا کېږي الکترون به صحیح سیوا ته نه پاس کېږي ځکه دې ته څه وایي کنټرول ګریډ That's for electron overshield. Basically, after this, the electron are accelerated by accelerating a node through electrostatic force. به دا الکترون په دې اکسلریټینګ انوډ دم هو د هاي پوټینشل سره موږ سره اپلای کړی دی اټیچ کړی دی خو د پازیټیو سره اوس چې کوم تاسو خیال وکړئ په دې الکترون سره نیګیټیو چارج دی او په دې د انوډ دی په دې باندې پازیټیو چارج دی دا ډېر زیات سره موږ هاي پوټینشل ته اپلای کړی دی په دې مطلب چارج سیوا دی نو دا د الکترون څه کوي دا اکسلریټ کوي دې ته څه وایي دا سپیډ اپ کوي ځکه ته اکسلریټینګ انوډ ویلی کېږي دا څنګه دغه کوي وګورئ اوس دې نه دا الکترون پاس شو دلته رالل صحیح شو دا به داسې کي اټریک کي څه طریقه باندې په الکتروسټیټک فورس اف اټریکشن دی ځکه موږ الکتروسټیټک فورس اف اټریکشن دا وایو چې پازیټیو او نیګیټیو به څه کوي دا به یو بل اټریک کوي او سیم چارجز لایک چارجز دا به څه کوي یو بل ریپل کوي نو دا داسې کار وشي که فرض کړه زه دغه نه دا داسې کنسیډر کړم داسې صحیح شوه په دې باندې ټوټلي سري دا پازیټیو چارجز دي صحیح شوه دا ما داسې کنسیډر اوس چې دا کوم الکترون دی دا خو به دا په تیزۍ سره اټریک کوي که نه نو چې دا اټریک کوي که تاسو خیال وکړئ که نه که فرض که دا الکترون داسې روان دی په دې کې داسې صحیح شوه دا الکترون که دا فرض که زه دا کنسیډر کړم په دې کې دا الکترون سره دا داسې روان دی نو ګورئ د هر سایډه به په دې باندې سره سیم فورس لګېږي د دې سایډه به هم دا اټریک کوي د دې سایډه به هم اټریک کوي د دې سایډه به هم اټریک کوي د دې سایډه د دې سایډه د دې سایډه د دې د هر سایډه به دا څه کوي ایکولي فورس باندې دا اټریک کوي نو دا یې داسې راکاږي هغه یې داسې راکاږي دا غریب به چېرته ځي خو دا به صحیح دا به سټریټ پاس شي صحیح شوله
دا به صرف دا الکترون څه کوي ته به سپیډ ورکوي دا به سپیډ اپ کوي دا الکترون به داسې دا به سپیډ اپ شي چې دا سپیډ اپ شو دلته ته به فوکسینګ انوډ لګېدلی په دې کې څه کار کېږي د اکسلریټډ الکترون آر فوکس بای فوکسینګ انوډ کوم چې دا بل انوډ لګېدلی دا فوکسینګ انوډ په دې کې دا الکترون څه کېږي دا فوکس کېږي که تاسو په لینز کې خیال کړئ کوم چې کوم کنویکس لینز ویل او کنویکس لینز که موږ ویلو که هغې نه کله لایټ ریز پاس کېږي دا څه کوي په یو پوینټ باندې کنورژ کوي تاسو خیال کړو په لینز چپټر کې چې کوم موږ دغه ویلو په ډیټیل باندې هلته موږ دا اونر څه ډسکس کړو چې دا څنګه فوکس کوي نو دلته دا څه کوي دا الکترون بیم سره دا فوکس کوي په یو پوینټ باندې دا څه کوي دا فوکس کوي صحیح شوله نو ځکه دې ته څه وایي فوکسینګ انوډ وایي نو then the accelerated electron are focused by adjusting anode. In this process the focus in evacuated beam of electron is produced. نو په دې طریقه باندې موږ accelerated او focus beam of electron سره دا پیدا کولی شو ځکه په تعریف کې موږ داسې ویلو چې it is a source of accelerated focus electron beam نو په دې طریقه باندې داسې کېږي موږ کریټ کولی شو سمپل دی دا سره ایواکویټډ ګلاس ټیوب دی ایواکویټډ ولې دی د دې نه موږ مطلب انټرنلی د دې د پریشر سره دا لوکلی دی لوکلی هم ولې دی که فرض کړو دې نه دا کوم الکترون ځي داسې که په دننه پرې کې یو میډیم موجود وي یا هوا موجود وي نو چې کوم الکترون به دې نه پاس کېږي نو هغه به د دغه هوا سره دغه میډیم سره سترایک کېږي او کېدای شي د هغې نه هم الکترون وباسي او که ویې نه باسي نو د دې کوم سپیډ دی دا به څه کړي ډیکریز کړي د دې فریکونسي کې به چینج راولي سپیډ به دا کې ټایم پیریډ ډېر خبرې دي په دې کې نو دغه د بچاو دپاره موږ دا څه وکړو د دې کې دننه سپیس کریټ کړو نو چې کوم دلته دا الکترون پروډیوس شو پیدا شلو دا به څه شي کنټرول ګریډ نه پاس شي کنټرول ګریډ نه چې پاس شو دا به اکسلریټډ انوډ ته لاړ شي اکسلریټډ انوډ کې به دا به څه کار وشي دا به پاس کې فوکسینګ انوډ ته د فوکسینګ انوډ نه به دا څه شي دا به الکترون بیم کې څه کې دا په یو پوینټ باندې کنورج کړي او دلته ته به فلورسنټ سکرین لګېدلی او به په CRO کې توډ ری سیلیسکوپ چې دی ورپسې چې انشاءالله ټاپک دی بیا به موږ په هغه کې دا ډسکس کوو